السلام علیکم ورحمت الله. محترم ستنه کړی چې دا کرونا وایرس راغلی جملیان وایي هغه چاته لاس مه ورکوي چې په دې مرض اخته وي. دا خو کرکه ده. کرکه کله په اسلام کې وه؟ مرګ خو د خدای په لاس کې دی. نو دا ولې موږ دومره احتیاط وکړو؟ محترمینو، موږ مسلمانان یو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیروان یو. هر هغه څوک چې ځان مسلمان بولي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیروي نه کوي، هغه ته نو بیا مسلمان نه ویل کېږي، بل نوم لري. یو حدیث صحیح البخاري روایت کړی دی، حدیث 5504، باب الجزام. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي و رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک کوي ولا عدوى ولا طير ولا هام ولا صفر. ولا عدوى معنا دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وی مرض نه نقل کیږي بل چالته. یعنی څوک مریضي دغه مرض بل چاته نه ځي. د حدیث تر پای واوري. ولا طير او بدپالي نست، کرکه نست. ولا هام د یو مرغه نوم چې د شپې به واولتې دی بلباله سبا پلانکی مري. ولا صفر او نه د سفرې د میاشتې کږه نه چې موږ کوو. وفر من المجذوم، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي د هغه مریض څخه تښته چې د جذام په مرض اخته وي، جذام. کما تفر من الاسد، لکه څنګه چې له زمري څخه تښتي. ګوره په حدیث کې په سر کې دا راته وایي مرض بل ته نه ځي. د حدیث په پای کې راته وایي د هغه مریض څخه تښته چې د جذام په مرض باندې مبتلا وي. ظاهرا دغه د حدیث سر و پای سره ټکر سو، معارض سول سره. په سر کې راته وایي مرض نه نقل کېږي بل چاته، په پای کې بیا راته وایي د هغه مریض څخه تښته چې د جذام په مرض اخته وي. علما کرام وایي لا عدوى دا معنا چې د جاهلانو یا د جاهلت په دور کې د دې خلکو عقیده دا و چې دا د یوه سړي څخه بل سړي ته مرض ځي، یا زکام ځي، یا وبا ځي، یا طاعون ځي، یا جذام ځي، یا کرونا وایرس یا بل شی ځي، د یوه مریض بل چاته نقل کېږي. د دې جاهلانو یا د جاهلت د دور دا عقیده و چې په دې کې د الله هیڅ قدرت نشته، بس دا مرض خپله بطبیعه په خپل طبیعت ځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا عدوى، نه دستي عقیده غلطه ده. مرض په خپل نه ځي، کظیم الله بیایي. نو ځکه د حدیث په پای کې وایي وفر من المجذوم، له هغه مریض څخه تښته چې هغه د جذام په مرض باندې اخته وي. نو دا د کرکه نه ویل کېږي محترمه، دې ته پرهیز ویل کېږي. او بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي هغه څوک چې مریض وي په دې ناوړه مریض وي، هغه دې پر هغه جوړ انسان نه ور داخلېږي. په بل روایت کې راځي رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم فرمایي وایي تاسو هغه ځای ته مه ورځئ چې په هغه ځای کې داسې یو وبایي مرضي وي چې نقل کېږي، که په هغه ځای کې واس بیا مه ځئ تښتي. او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی رالی، بیعت ورسره کوي، اسلام راوړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ستا بیعت قبول دی، لاس مه راکوه، هغه دا د جذام په مرض باندې اخته و. حدیث نمبر 5504، باب الجزام، صفحه نمبر 180، فتح الباری شرح د صحیح البخاري جلد نمبر 10. انو دا چې اوس بعضې خلک وایي دا کرکه ده، دا خلک په دین نه پوهېږي، او بعضې خلک چې دا خبره کوي وایي مرګ د الله په لاس کې دی، دا مریض ایمان نه وژني. دا بالکل موږ ایمان دی چې مرګ د الله په لاس کې دی. نو ته ورسه و دریاب ته ځان ور ایله او مرګ د الله په لاس کې دی. نو مرګ خو د الله په لاس کې دی، خو په دغه دریاب دی وژنې سي. دا خو ګوره دغه مرض باندې که دی په خپله ځان مړ کوي، خپله ور ایله سولې، کرونا در پورې سوی، قاتل د خپل ځان جوړ سوی. دلته خو دا شیطان ستاسو په مزغو ننوځي، باره خو عالمان ته نه یاست، بس باران او نور وسوسې راشي پر ملایانو ملا بدګمانه کړي. ما ته یو چا لیکلي وو په دا زموږ د واټساپ په رسمي شمېره باندې، تاسې څونه بیریږئ له مرګه، یو ښکنځلي هم راته لیکلي وو. ما له مرګه نه بیریږو، که له مرګه بیرېدلی بیا علماو دا د دین خدمت نه کولی، یو ځای پیاز پټاټې خرڅولې. دا مرګ موږ ته له نن 5-6 کاله مخکې متوجه اوسو چې څوک به مړ کوي د الله پر دین باندې به مو وژني.
یا څه کرونا وژلې یا څه بل چا له مرګه نه بیریږو خو مال دغه دین دی درته نشر کوو یې دا وقا خیر د تر علاج چې ځان ساتنه خیر د تر علاج نو دا غلطې عقیدې دي یو دا عقیده غلطه ده چې څوک وایي بس دا مریضي مسلمان ته نه ورسي درواغ وایي ځکه په شام کې چې کومه وبا وه په هغه کې تقریبا 15,000 صحابه کرام شاوخوا شهیدان سول په دې مریضۍ باندې او یو څوک بیا خاص پر اسبابو توکل کوي بس د الله ته توجه لا نه وي دا هم ګمراه کوونکې عقیده ده نو به الله جل جلاله ته متوجه یم به اسباب لټوو نو دا کرکه نه بلل کېږي چې څوک وایي دا نو کرکه سو ته ولې له دې مریضه تښتي دا عین سنت عمل دی او که څنګه چې علاج سنت دی پرهیز هم سنت دی نو باید دا ډول مریض که ووینئ د هغسې پرهیز وکړي ځانونه ځینې بچاو کړي وتښتېږي دی ځینې تښتي لکه لیوه له مریض څخه والسلام علیکم